إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الرسول صلى الله عليه وسلم دا مبارك او خوك سيرت من بيانو او خبر دا آغا وخروانا دا جلا رسول صلى الله عليه وسلم تا نبوت ننه ملاو شه او دا نبوت نمخ كلا آغا جوان دا خبر روانا دا خبر منگا باخرني بيان كي يا بترشي بيان كي وكرا چه سنگ رسول صلى الله عليه وسلم رکوال پا بنو سعد کے تیر کو دا حلیمی سرا اول تا چه بیا حلیمہ پی ویرے دا دا غواقعی دلا سا چه دا رسول صلى الله عليه وسلم سینہ وسر علی شوا جبریل علیہ السلام پس را غلو نبی واپس کو مور تا مور سرہو دردی چاگت وفات شوا او بیر آگین بات پاتی شو عبد المطلب تا خپل نیکه ته عبد المطلب ته منځ کې لاړ، نو بیا پاتې شو خپل مهربانه تره ابو طالب ته. او دا خبره مونږ بیان کړه چې ابو طالب د خپلو زامنو دومره خیال نه ساتو څومره چې د رسول صلی الله علیه وسلم ساتو، ځکه چې پلار ورته وصیت کړی و. بل د هغه یتیم وراره دی، نو د هغې د لاسه به ورسره محبت ډېر کوو. بے باورزو کی لگا واقعہ رہا لے چھے باران نہ کیے دو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم بوتو لکھا بے خوالا واللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارانو کو اغم منگا واقعہ ذکر کھڑے ہو. ابو طالب بچ دے شام تا تو دا تجارت تا پارا، نو دا زان سر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بولو پا شام کی والا قد چاگی تا بسرا وے لکی گی، یو دا عراق بسرا دا اغا جدا دا، یو دا شام دا بسرا وے آغا علاقہ کی چی دے نو بحیرہ پیر او راہب سرا ناغوی ملاقات شو او غا دا دی خبری گوئیو کرد چی دا سرے با یا دا ما شم با سید العالمینی او دے با پیغمبری، زکی چی دکی کم علامات ما ولیدو نو دا علامات من بخبلو کتابونو کی لیدری پاگی کمویلی او اللہ دا خبر بیان کردی وا نو با کتابونو کشتی چی دیسی و پیغمبر برازی او دا دا نخی بی او دا ما شم ما تا وما آغا پیغمبر خکاری نو آغا بیا نصیحتو که ابو طالب تا چیتا دا اخپل روارو واپس بوزا او شام تیمه بوزال تا یهودیان دی آغو بوتا نقصان ورسی، نو ابو طالب پا اخپل واپس رانوز تو خود اخپل اسا کسانو سر واپس راولی گو مکیه تا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کرد پینزل سکار عمر تا ورسی دو نیو واقع را پیخشوا یو جنگ چاگا مشہور دے پسیرت کے پا حرب الفجار بانے، حرب الفجار جنگ دا فجار او دا سیرت پا کتابونو کی دا غالباً کتابونو کی دا مختصر رہی چی دا جنگ فجار در رسول سم پا زمانے کی شیو او تفصیل دا دے جنگ اغدا دے چی فجار سلور پیری دا جنگ شیو او فجار و تبدیوی دی که اگوی دا حد نتیروتی ہو او دا حرم خیالی بکی نو ساتے لے او دا غشان دا خیالی بکی نو ساتے لے چی دا دا عزت میاشتا او پا دی که جنگ نرے بکار ہونا جنگی کڑو او دی مرگون بکی شیو او زکر دی تا جنگ دا فوجار ویلے کی دا سلور پیریش ہے یو پیری دا جنگ شوئے دے او رنے چکم دا فجار جنگ شوئے دے دا کنانا او حوازین قبیلی بمنسکی پدی وقت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نو دا پخانی خبر ہے دویم جنگ چی شوئے دے جنگ فجار اگر دا قریش او دا کنانا بمنسکی شوئے دے او دا خبر منگا کتا سیادی منگا دا جاہلیت حالات چی بینول
نو بای که منگ دا بیان کرو چی دوی غالبان کارون دغو چی دیو برسه بدا جنگ جگڑی کولی پا معمولی خبره بگرمی دو تعصوب پا گلی رو چا بولو کس تسوی بلکه دا خبرو ما تاست واضح کرو کنه چی پا سوونو کلون با جنگ روانو دیده ناسه چی دا یو قبیلی والا دا بل قبیلی والا دا اوخ چی دا پکانی ویشته پا دی بانی با جنگ روانو یو بلن مرگونه کول اللہ سبحانه تعالی دا رنا راولی گلا او دا اسلامی راولی گو وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ اے پیغمبر پا دا ازمک بانی جس سدی کلا طول دی لگا والا ہے کہ نا خود تاکہ دومر طاقت نو چی لدی خلق وزنو دی یو کڑے خود اما یو کڑے دا خلق پس دا جنگونو با دی روان او ما تاو سدا خبرم بانا کڑے اقتصادی حالاتو کی چی دا مکی اقتصادی حالات کم زوری و دا قریشو تاکہ وجی دا جنگونو کم جی کی جنگونو دیر کی گئے کم خلق جنگونو دیر کی دا اگو اقتصادی حالات کم زوری ترقی نکے نو دویم جنگ دا قریش و دا کنانا بمنز کی شئے او دیدوانو جنگونو کی خواہ دیو بلنے کسان وجلی درین جنگ فجار اغدا کنانا او دا بنو نبر ابن معاویہ خاندان پا منز کی شئے دے قوم رو منز کی او پا دی کی دوم ردیر مڑی نوشی لکسا تا جنگ شئے و بے ختم شو پا دی دریو جنگونو کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نو یعنی لا پیدا شئے ام نو نو جنگ فجار چی کم پا سیرت کی رازی مشہور اگر دا سلورم دے پا کم کی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وو نو اکثر سیرتونو والا دا مخ کی دری نزکر کجی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا کی نو نو دا اگر دا سیرت سر تعلق نشتا خود جو سر دا قریش سیرت گوری او دا عرب و تاریخ لٹھائی باقی کی او مخی تا دا خبری رازی او دا اگر مزان لتفصیل لے چی اگر تفصیل لزنو ورزم دے چی دا ہر جنگ اسباب دی دا ولنے جنگ فجار ولی شے دویم ولی شے دریم ولی شے سو کسان پا کمڑی دی بے سلحہ پا سبانی وشو خوالا تفصیل دی زورت نیشتی زمان کار دی سلورم سر دی پا کم کی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہو دا سلورم جنگ فجار چی شے دی دا دا قریش او دا قیس عیلان قبیلی پا منز کی شے دی قریش او دا دوی سر بل خاندانو کنانا نو دا دو خاندانو نا دو قومون ملگریو او دا دوی با مقابلے کی قیس عیلانو قیس عیلان دا دا حوازین قبیلی یو شاخ تے دا حوازین قوم یو شاخ تے نو غٹ خاندان کم یو شو حوازین نو دا جنگ شوے دے دا قریش پا ملگرتیا دا کنانا کے دا ملگریو پا مقابلے دا حوازین قوم کے دا دوی با منز کی دا جنگ شوے او پا دا غرز کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم عمر پینزلس کانو او رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبری یا غد دا پیغمبری ملوی دونا پینزیش کالا مخی دا جنگ شیو او دا دی وجہ دا مختصر بے بیان کو دا دی وجہ دا چی سوق عکاز عکاز چی کم میلہ بلگی در تجارت تا پارا پا آغی کی یو کسو عروہ چی دے دی بنو حوازن سر تعلق ساتو دے او یو بل علکو براد داغنمو چی دے دا بنی کنانہ سرو خو بنی کنانہ دے شڑا لیو دے ایتوانو بمنس کیسا خبر رالا دے براد چی پا داغ عروہ بانی عملو کرو ناغی مڑکو چی مڑی کو بیاو تختیت خیبر تلا اول تا پڑ شو مدینہ کی دا خپل قوم سر اورانا و دا بنی کنانہ سر اورانا و آگو شڑا لیو دا خپل داغ خاندان بود دیالتا ناسو پر انتظار کی جوز بسکو مدرس معمولی خبر خونه دو مغد خاندان سرائی دی وجلے اور دو مغد خلکو کس دی وجلے دیالتا بخیبر کی پڑ شئو آل تر دیسر او کس ملاو شو چرا غنمو بشر ابن ابی حازم یا خازم شاعر ہو دے ندا شاعران اکثر گرزی را گرزی یوز دزی بلزی دزی علم تر انہم فی کل وادن یہیمون و انہم یقولون ما لا یفعلون اللہ پہر خوڑ کی او کند کی دوی دکی خوری کتے جو برزی ایران گرزی را گرزی کلے او خبر اگر کلے بلکی در شاعران غالباً طریقہ دا خیالی خبری کئیو دا شاعر در سلم ملاوش و تیوی چی مکی تا لارشا و عبداللہ بن جدعان عبداللہ بن جدعان تا ہو پا مکی کی مشہور سڑے دا و پتا سکی بدا آگا سڑی ذہن دیر تیزی چی آگا تا دا یادی چی دا تذکرہ ما بکم زی کڑے او خان بیالا لول دیر میں المدوخ سڑے ہو یو تذکرے دا شئیو دوے میں تذکرے دا شئیو جی چاوہ جنی خواہ خواہ لے مدبتی اگر جنی بوا داگ عبداللہ بن جدعان دیر
مالداره انتهائي مشهور او د عمر نه هم زیاتو نو خلکو به ډېر قدر کو. وی ته لاړ شه عبد الله بن جدعان ته دا خبر وکړه هشام بن المغيره دا مشهور سړی دی وحرب ابن اميه غتو ونوفل ابن معاويه دی یو څو کسانو ته دا خبر ورکه چې برات چې دی سړی وجلی دی او سړی تعلق ساتو د بنو کنانه سره. هغو ورته خبر شو چې هغو خبر شو نو د حوازن قبیلې چې کوم مشهور ابو براء هغه وایي چې دا خو قریش موږ له دوکه راکړې ده هغې سره هغه غوسه شو. قیس د دوی چې کوم مشهور ته خبر وشو قیس عیلان چې ویله کېږي دوی په منځ کې جنګو دا د دوی مشهور قیس نو هغه یو کس راولېږو مختصر دا ده د بنو عامر قبیلې یو کس راولېږو او هغه اعلان وکړو په مکه کې ان میعاد ما بیننا وبینکم هذه الليالي من قابل زمنګ استاد په منځ کې چې کوم وخت دی هغه هم دا شپې دي را روان کاله بیا به ګورو. اوس دې بنو کنانه خو دا سړی شړلی دی ځان نه ځکه چې په هغه وخت کې به چې کوم سړی د قبیلې سره برابر نه و یا سړي څه کارونه به وکړو هغو به اعلان وکړو چې موږ د ده نه څه یو بېزاره یو دی موږ شړلی دی خو شړلی خو په دې کې اوس دې پرېښودی نه شي ځکه چې دا د قوم په سطحه باندې مسله ده. دوله چیلنج ورکو او وخه ورته وښو چې دا به را روان کال له همدې شپو له بیا را جمع کیږو او دغه کال له بیا د عکاز د میله م ونه لګېده ځکه دا ډېره مشهوره میله وه ده لرې لرې نه به تاجران او شاعران به راتلو د شاعرۍ مقابلې به یې کولې پلوټ سامانونه به خرڅېدو دې ته به خلکو انتظار کوو په کال کې چې به دا میله ولګېده خو په دغه کال ونه لګېده او د هغې وجه دا وه چې قریش او د هغوی ملګري کنانه او دغه اسد ابن خزیمه او څومره چې نور دوی ملګري دوی د دې جنگ دپاره تیاری کو نو یو کال صرف تیاری شوی د دې جنگ دپاره. او دغه شان قیس عیلان والا کوم چې دغه سره حوازن سره تعلق ساتو هغوی هم تیاری کو د دې جنگ دپاره را روان کله چې کله دا وخت راغی اوس دوی جنگ لرالو او د قریش مشران هغه هم دې جنگ ته راکوشي وو. او په وخت کې د قریش او د کنانه د رضوانو مشر چې دغه حرب ابن اميه و او د هغې وجه دا و چې حرب ابن اميه ډېر یو خو د عمر نه زیات و بل په دوی کې ډېر عزت والا سړی و د رضوانو په شریک خپل مشر چې دغه حرب ابن اميه وټاکو او جنګ شروع شو. په دې جنګ کې ناشنا کار دا وشو چې د ورځې په اوله کې قیس عیلان ته وګټله د کنانه نه دومره حملې دوی کړې چې هغوی کمزوري کړو نو چې څنګه د جنګ وختو په اوله کې ګټه د چا شوه هغه د قیس عیلان والا چې هغه د حوازین سره تعلق ساتي هغوی ته وګټله. بیا چې په هغو دویمه حمله وکړه د ورځې په دې منځ کې نو بیا کنانه وګټله د قیس عیلان نه او ګټه د هغوی په دغه باندې شوه. په منځ کې دا مړي ډېر زیات شو بې انتها مړي په دې جنګ کې شوي نو بیا یو کس پاڅېد عقبه بن ربیعه چې هغه تذکره و مخکې په دې سیرت کې راځي او په ورځو کې هغه ځوان و او د هغه عمر دېرش کاله و پاڅېدو او چغې ووله او اواز یې وکړو د صلحې پیغام یې ورکړو چې تاسو به د کوم پورې لګیا یو دا کسان به دغه شان مړي به موږ ته کېږي د دوی نه هم کېږي د هغوی نه هم کېږي. او صحیح ده نو کېناستو دا مشران او د دوی په منځ کې د صلحې خبرې وشوې او دغه شان قریش هم واپس لاړو او قیس عیلان دوی هم واپس لاړو. په دې جنګ کې رسول صلی الله علیه وسلم وو او په خپل رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې زه په دې جنګ کې وم او ما به خپلو ترونو لا غشي ورکول. ملک صاحب مخکې وایي چې په دې جنګ کې د قریش مشران هم راکوشي وو دلیل یې په دې باندې چې ډېر غټ جنګ و چې جنګ کې مشران کسان راکوشي نو رسول صلی الله علیه وسلم د خپلو ترونو سره و پنځلس کاله عمر و نو میدان ته خو نه شو کوزېدی ځکه چې وړوکی و خدا کار به رسول صلی الله علیه وسلم کو چې غشي وي د خپلو ترونو له ورکول او تیار ولاړ دي ته وایي جنګې فجار ورسېدی به کنه بیا بیا دا درسونه اوري بار بار یې اوري دا مسلې به تاسو ته بیا په ذهن کې کښېني او کله چې سړی د یو شي سره ناشنا یي او اول پیر ورته بیان شي نو هغه زر ورته نه یادېږي. او زمونږ پښتانه الحمدلله د دین سره ښه مینه لري او ښه شوق لري او داسې قوم دی چې معروف دی په دې باندې چې
دین سره محبت ده، غیرت پکې ده، خو صرف دومره ده چې کمې د عوامو د طرف نه هم دی، کمې د علماو د طرف نه هم دی. عوامو کې کمې دا ده چې کوشش نه کوي دین د طلب کولو، او علماو کې کمې دا ده مولیانو صاحبانو کې چې هغوی حق پټ کړی دی. یوه بل چې خطبه کوي تقریر کوي، بس داسې یو څو خطبې او تقریرونه مشهور دي، هغه کېږي او هغې له څوک راضي هم نه ده چې هغې پکې درېمه خطبه نه وي کړې ده، بله پکې زیاتې کړې ده. هغه پښتو کې چې کوي هغې له څوک نه راضي، بیا چې راشي د عربۍ هغې له هغه به دوه منټې کې ختمه شي، ان ناطنا کل کوثر پکې اکثر ووي او بیا پکې مخې ته سنوي. نو څه به دې عوامو ته پته ولګي د دین؟ نو دا قسمه بیانونه او درسونه بار بار اوري، دا مسلې اوس په ذهن کې کېږي. دې ته وایي جنګ فجار، چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت کې ستاسو مخې ته به راځي. بیا د هغې نه بد بله یو واقعه را پېښه شوې چې هغې ته ویل کېږي حلف الفضول، معاهده د فضول، او دا د دې جنګ نه بعد د ذوالقعدې په میاشت کې شوې وه. د ذوالقعدې په میاشت کې دا معاهده شوې وه. دا خبره د فائدې لپاره ساتي، دا بله معاهده به ورسره فائدې لپاره ذکر کړم. سیرت کې راځي عربو دوه معاهدې کړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعثت نه مخکې، نبوت نه مخکې، او دا دواړه معاهدې د دې لپاره شوې چې د مظلوم سره به مرسته کوو. د چا سره چې ظلم کېږي د هغه سره به ودرېږو، او چې څوک ورسره ظلم کوي د هغه په خلاف به ودرېږو. اولنۍ چې کوم حلف شی و او کوم معاهده، په هغې کې رسول صلی الله علیه وسلم نه و، او په دې دویمه کې و. دې دویمه ته حلف الفضول ویل کېږي، او هغې لرازمه. او دا اولنۍ چې کومه ده هغې ته ویل کېږي حلف المطیبین، دا هغه خلکو معاهده چې خوشبوی لګولې وه. او دا په سیرت کې راځي چې دا اولنۍ معاهده په دې شی وه، په قریش کې یو ټولګی جوړ شو، او هغو په دې خبره باندې اتفاق وکړو چې بنو عبدالدار، بنو عبدالدار دا یو خاندان دی، دې بنو عبدالدار سره دا کارو چې دوی به د کعبې خدمت کوو، دغه شان د جنګ په وخت کې جنډه به د دوی سره وه. او درېمه دا چې حاجیانو له به یې اوبه څښاک، د دې انتظام هم دوی کوو. او دا درې خبرې چې په کوم قوم کې را جمع شي، دا قوم د ټولو نه دروند قوم دی. نو دې بنو عبدالدار سره دا کارو، حاجیانو خدمت، د کعبې خدمت، او په جنگ کې جنډه نیوه. او په جنگ کې جنډه هغه قوم نیسي چې هغه عزت والی. نو دې قریش کې بعضو کسانو له په دې باندې حسد ورغی چې څنګه دا یو خاندان دی او دوی ته درې واړه کارونه والا شوي، حق دې ورسره شروع کړو، حسد یې شروع کړو، دا خلک یې پسې راپاڅول. په هغې کې قریش په خپل وران شو. چاوی چې او دا خبره صحیح ده، چاوی نه دي سینه ده. نو بنو عبدالدار ولا دا چل وکړو چې کوم مشران کسان وو، کوم سړیتوب خاوندان وو، او کوم چې پکې هوښیار خلک وو، هغو دې خبره ور مخکې کړه. نو دا ټول مشران کېناستو، او په دوی کې بنو عبد مناف خاندان ولا دا چل وکړو چې یو لوښی راوړو، او په هغې کې دننه خوشبو و، عطر پکې و، طیب، ذکر دې ویل کېږي حلف المطیبین، په دغه لوښو کې دننه خوشبو پرته وه، عطر پکې و. دا یې کېښودی دې مشرانو په مخ کې، او څومره کسان چې په هغه ټیم ناست وو، هغو ټولو په دې لوښو کې دا لاسونه ورننه ویستو دننه. او دا لوز یې وکړو چې موږ به مرسته کوو د بنو عبدالدار، او چې د چا سره هم ظلم کېږي د نن نه بعد موږ به د هغوی مرسته کوو. زمان بر دې سره کار نه چې سړی د کوم خاندان سره تعلق ساتي او د کوم سره نه ساتي. او بیا یې دا لاسونه په کعبې د کعبې په دیوالونو راښکولو، یعنی لوز یې پوخ کړو، اول یې دا لاسونه په یو لوښي کې ورننه ویستو چې هغې کې دننه عطر و، او بیا یې دا لاسونه د کعبې په دیوالونو راښکولو. نو دې سره د هغوی لوز هغه پوخ شو، یعنی دینه بیا څوک نه اوري. او بیا اتفاق په دې باندې وشو چې هر چې د حاجیانو د خوراک او د څښاک او د خدمت خبره ده، نو دا به بنو عبدمناف له ورکو. دا د هغوی شوه. او د کعبې خدمت او په جنګ کې جنډه دا به د بنو عبدالدار سره پرېږدو.
نو دا دو کارونه دا غوی سر پاتی شو دا یو کار تی بنو عبد مناف تواوڑی دو او بدی بانی اتفاقو شو او بدیم اتفاقو شو چی چا سر ظلم کیگی نو من بداغی خلاف آوازو چتاو دا ولنی تاریخی معایده پا عربو کی شیر جب سیرت کی رازی دا عربو پا تاریخ کی رازی خو بدی معایده کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناو بدی معایده کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم شرکت نرے کرے دی پسی بدا معایده دا غیتا ولکی حلف الفضول اسی دا نومی چی سرے اور اسرے حیران شی چی فضول سمت تبینی اسی و پالتو کرو ذکر تا حلف الفضول و اینا دا دی دو وجی والعلم عند الله اولنی وجی دارا چی پا دی معایده کی جکم مشاران ناسو باقی کی دا دری مشاران نمو الفضل ندا غیتا سریتا ولکی حلف الفضول دیکھے جی فضل انہوں میں دری کے سام پدی کی ناس اور دوے موجہ دادا چی پدی کی اتفاق پدی خبر بانی شئو چی رچا سرم زیادی مالی دخپل حق نا زیادی چانا واخلی دا مال باغستے کی گی او حق دار تا برسی دا کم مال چی زیادی شی دیتا فضل ویلے کی گی فضل پاربی کی زیادی شی تا ہوئی نزکہ دیتا ویلے کی گی حلف الفضول پدی حلف کے و پدی معاہدے کے بنو عاشم بنو المطلب او زہرہ او تیم او دا غرر خاندانون بکی راجم شیو پا کور دا عبداللہ بن جدعان کے او ملک سات مخ کیو جا عبداللہ بن جدعان پدو کیو مشر سڑا دا غب کور کی طول راجم شو او پدی خبر بانی لوزو شو چی پا مکہ کی دا چا سرم ظلم کی دا غم رستا وکو چی چا سرم ظلم کی یو سوکم ظلم کی کائنم من کانا دا خلاف او دریو او دا غی وجه سوا دا غی وجه و اگر دا چی او کس را غلو دا زوبیت قبیلی مکی تا او دا تاریخ او سیرت دیسی چی دی قبیلو دا نمونو بگری را رسته کی باز مرگری ووی چی دا مو بدی قصب پو نشو کل یو قبیلو کل بلج کر کی دا تاریخ او سیرت دیسی اس کے لیسے عامی خبری کوما چی دو فرقی جنگی دلی وی پا مکہ کیا واغ دا شیو دا شیو دا سا تاریخی خبر نشو تاریخ چی بہنے بے بلائی جن بگیا تذکرہ کی چیرہ کم خاندان والو کم نو بلدہ چیرہ دی اور اس کم اثر دے پا سیرت کی جاو مخی ترائش نیو کس راغلو دا زوبید قبیلی مکیت راغلو بہر نراغلو او دا زان سر سامان راولو چی دا سامان بزر پا مکہ کی خرسو ہم نو پا مکہ کی العاس ابن وائل السہمی مشہور سڑھو دیتی لا سامان واغستو وی پا مائر آخر بسو دے وی بدوم رہے وی زماشو چی سامانی تو واغستو بہتو جا گرز پیسی نیست اگوی چی دا بہر نراغلے دے او کمزور رے ما سر بدے سر زور ہو چلے او دیتا اٹھو زمان خلق تی نو آگا پسی دیر تو راتو وی زمان مال او زمان حق اگوی سا حق نیست نیغو داری مکین اونجا جوی دنیم دلتا نو آغا یو غرط او خطو آوازی او کو ویواو ری ای خلکو ظلم شوی دای ما سرا پلانی زمان حق خوڑلے پتاسو کی دومر سوک زورور نیشی چی مظلوم تا بوسو کی پتاسو کی سوک دومر دا عقل خواهن نیشی چی ودری کی ہوئی چی ودری دا ظلم کی او پتاسو کی خلکی را گرم کو نو پا دقیق تین کہ زبیر ابن عبد المطلب دا دا رسول اسم سرے ترے زبیر ابن عبد المطلب دا خبر ہوا ورے دا نوچی وای ورے دا بے دزان سر دا خبر ہو کرو دا کمی پوری با دا حالات چی لار دے مشراو تا خبر مخامخ کرا چکر خبر دا دا سڑے غر تختل آوازو او زمان دا پارا شرم خبر چی زمان پا علاقہ کی باہر نے ان سڑے رازی او غدی دا چگی ہوئی جی ما سر ظلم جاتے کی پتاسو کی سوک دوم را نیشتی زمان تا پوسو کی اگو کی دا عدتو چلک دیسی دا غیرت تا خبری با تو کلی با غیرت کی راتلو او دوم را غیرتیانو واللہ لازم چی لاغو دا تاریخو گوری کنا یعنی چی اوز دا حلف دوی کو کن دا لوز دا معایدہ پا دی معایدہ بانی دوی پا زرگو کسان زان قربانی خدا معایدہ نماتے دوم را مضبوطو با لوز کی او دوم را مضبوطو بخبر خبر اگر خصیفات چی ما کم دا غوی بینوال بایی که ما دا تذکره کرده و او دا افسوس خبر داره چی دا دی قسم خبرو کمی پا مسلمانانو که بتا تا میلاویه او پا غو که وا
هذه خبر ده سبوقي غيرت لو تشوف شو تام من دمر مشاران كساني ودوم غير خاندانونا وقبيلة ومالونا وزور أو حال داني بس راجم شو عبد الله بن جدعان بكوركي أو لا وزوش وبدي خبر باني ده ده قصة خو بختمه وختمه بقولك عاصم بن وائل روحته يسلي لبيسي وركوه دي وقت إنه من تابي جنون أو من بيجني بيسي يسلي دور كده حق ورك ده غريب ده مظلوم ده بيسي ورك او به دې باندې لوځي چې ما کې کوي چې سره ظلم نکي او چې چې سره ظلم کوي دای خلاف په پاسو په دې موعده کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ناش او ذکر رسول صلی الله علیه وسلم او امام احمد بن حنبل رحم الله دا حدیث سره او شیخ البانی په سلسله صحیح کې ذکر کړی وی چې شهدت حلف المطيبين زه په هغه موعده کې مو چې هغه د خوشبو والا و ورښت مخکې وګورئ چې بدیګ رسول صلی الله علیه وسلم نو حلف المطيبين رسول سمت مراد من حلف الفضول لي بيقولوا المطيبين ده نموي زكتي بديكم آغا مشاران ناس وكمو تبا خشبوك إلى السنة بترشي معايدك يا خوتيو نبا آغا نسبة سروة رسول سمت حلف المطيبين ويسمك النبي كسان ناس مع عمومتي ويدخبلوا ترون سر رسول سمت ناس سبحان الله وغرا يعني ده رسول سمت دي عمر توغرا ودي كار توغرا چاګه ناس خپل ترونو سره په دومره غټه مسله کې تقریبا په دغه وخت کې د رسول سم عمر یعنی د پینزل سره بره د شلو نه کم دغه وخت کې رسول سم دی مایده کې ناس ما عمومتي وانا غلام وزالكما فما احب ان لي حمر النعم وزما ده نه ده خوخه چې دغه په بدله کې مال سوک سره وخان راکی او دغه شرف رانه واخلی نه د سره وخان قربانون خود دا شرف په دې باندې زه عزت منیم او دا زما عزت په یو روایت کې راځي رسول سموی لقد شهدت فی دار عبد الله بن جدعان حلفا و عبد الله بن جدعان په کور کې زه په موعده کې ناس هم رسول سموی دا خبره د نبوت نه باید کړی ده ما احب ان لی بی حمر النعم او زما دانه له خوخه چې دغه وبدلګې ز سره وخان والم ولو ادعى به في الاسلام لاجبت اكوس ما لسوق د اسلام په دي حالاتو کې ما لسوق د دې شی موعده دعوت راکینه زوس هم زم کېنم پکې دي ته ویل کې حلف الفضول دوه خبرې ختمې شوې جنگ فجار او معاهده د فضول په دغه اسباب او وجه په اختصار سره د دې حلفنا او د دې معاهدین یو څو فائدې ته بیانو اگر که فائدې ډېرې دي چې سړی پکې سوچ وکړي زه درته په الله قسم خورم چې کله سړی په قرآن او په حدیث کې او د رسول په سیرت کې سوچ کوي که نه نو انسان الله سبحانه وتعالی په ناشنا حکمتونه کولاوي او ناشنا پوهه ول ورکوي او د زړه ول رڼا کوي دنیا ول رڼا کوي آخرت ول رڼا کوي اسی مثال بیتا سولا درکو پتہ انتا سوڈی کہ وہ سوچ کرے ہو کنے اللہ عالم خب بیا بمزے گمان خس ہاتم جیتا سولا بگی سوچ کوئی سورہ فاتحہ من کو مخوائی بہر رکات کی وائی یو خدا سوچ پزرے کی رائزی چی سنگ دا قرآن دا ولنے سورت دا سی پا سوچ پانتا سولا مثال درکو سنگ دا قرآن دا اولنے سورت لند او بیا بس نور سم دوگ دو سورتونه دیتا که دی سوچ کو یو ناشنا حکمت پکی بروت ده حکمت داره چی دا قرآن تا کولاو که او دا لند سورت تا لما خیلی راشی نو تنگی که بنا نور قرآن بوی او که دا اول سر نل اگد سورتونه شروع شنو بیا نور نوی د څومره د حکمت خبره ده د سوچ او د فائدې خبره چې کله سره سوچ وکړي خدیجه تر ورسېدې په سورۃ الفاتحه کې اهدنا الصراط المستقيم یلا موږ ته هدایت وخا د نی غلا هدایت موږ ته خو یلا موږ ته نی غلا وخا او سورۃ ختم شو به سورۃ کوم شروع شو سورۃ البقره الف لام میم مخیته ذلك الكتاب لا ريب فيه فيه هدى للمتقين
هذا صورت كده نغلر وهتكنا الذي يقول ذلك الكتاب ده نغلر في هدى للمتقين بديك هدايته هذا هدايت كم كتاب سورة فاتحة كي وهتكنا ده شما تصلوا مثال لك نور كمان ديك ورنلوزو هذا ما بصل بان دير أرمانون يا الله دي جوان رأي كي ما تبركتي شو بدي إنوان بان درسونا زوكم قرآن كي حكمتنا أو هر سورة هذا حكمة سلف ذكركو شو بديز جدا حكمة بديز جدا فائدة ربما خيتزو لو سمر ناشنا فائدة ده علم أو ده علم ده مجالسه فلقوا وقت تدوم غدا فائدة ملاوية اهدنا الصراط المستقيم يا الله من توخى يا غلا ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الله يدغى كتاب ده كان دغني غلا بديك هداية بروتك برشتيات دغني غلا غالي نابد القرآن كيشتي الله سبحانه وتعالى منغا ده قرآن أو ده حديث بحكمتنا واني بوك والله سبحانه وتعالى منغا من التوفيق راكي سيد رسول صلى الله عليه وسلم سيرتنا فايدية وحكمتنا لا تراو باسو ما تستوي چه بده معايدة ده فضول ده چه كما ده بده كم درسون ده وعبرتون ده وحكمتون ده زمن ده باره يو سورة ده ذكر كوما چه خبر نوب ده ولا ني ده معايدة شوي ده مشركين أو ده جاهليت والاو پا علاقه كي أو ده غوي پا معاشره كي دليل لي بده باني ده أولاني فايدة دليل لي بده باني چه چرتم يو معاشره پورا خرابا ني لكن ديسي فتوى بناور كي چه پلاني قوم پلاني معاشره پلاني خاندان پلاني علاقه ولا طول ديسي دي نا وزده دور ده جاهليت تي خلق پا شرک بانی دی خو بیام خیر پا کشتی را جمعش که این است وی ده مظلوم با تپوس ده تی اولانی فایده رو گوتا دویما فایده چی کما بده که ده اگه ده چی عدل پا کرده اگر که ده خبره مشرکی او کی او جاهل سره او کی خو حق حق ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده بعثت نوروس ده نبوت نبادوی وی که وسه تسوکو امزم ولوی ده ولی جا ده ده مشرکینو معایده ده غسل نه نه وی کاری حق وی حق حقی که هر سوکی وی حق حق ده که هر سوکی بیان کی کستا دشمنم حق خبر او کی نه ده خبر بسی ده بسی او ده زد ده و تعصب ده او کم عقل تیا ده چیو سره یو خبر لپا دیبانی دیکور که نیمانی چی ده غد دشمنی بیانی دریم فائده بده که داشوا چه ظلم پا هر صورت که نامنظور ره بغیر ده دینه چه تبه رنگ تو گورن تو بچه نگوری ده علاقه تبه نگوری ده ملک تبه نگوری پا ده خبر بانی اغوی پوشیو او دیر مسلمانان دیشری چه اغوی سون پا ده خبر نیرسی داری ظلم ناروا ده که پختنی که او که زمانگ نیکونه که او که زمانگ پلارانی که که زمانگ قومی که که عربی که که عجمی که که توری که که سپینی که و که سوری که که خزه که او که سره که او که بودای که و که ماشوم او که زوانی که ظلم ظلم ده ده پیو صورت کم ده نقل ده ده فایده سلورم فایده ده نشنا فایده ده مسلمان نپکار ده چی پا دی خپل معاشره کی و مقام جور کی اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم پینزل سکالو پخو شاہ کی ناس دی پا معایده کی زمانگا غدر دیر سکالو شی پا موبیل کی گیمون کی غریب سوکی پیجنی چی دی سوکشتی پا خپل معاشره کی خپل یو مقام جور کی جی خلق دی پیجنی سوکی آدھا غپلانی زوان آو آغا غربی ناسو مشران سر کینی پا پلانیزی کی معایدہ و بائی کی ناسو پا صلح کی ناسو التدا چلو التدا چلو پا جنازہ کی ولارو پا غم کی ولارو پا خادی کی ولارو معاشرہ کی خبری و مقام جوڑ کر پا دی کار نکی گی چی مزدوری کواو خزی و بچول پیسی لگا او رک گرزا دیڑی رو تچیوی و لیادو بللہ اللہ دی حالاتو نمون ساتی بسوی جوان دگا دی جسر او رک گرزی غم خادی و داغ سڑے لے چھے نے سوک پی جنی او نے سوک پی جنی لسے جون شو جون خواہ گا جون لے چھے تنے خلق دیتا پوئی سکی پا
العنايه نشتي نخكاري كم زكيه طول معاشرته القوم طول ملك طول علاقه طول خاندان طول كلا تبوس كلا قبلانه نشتي كم زكيه داغ سره ده چه جونده ده رسول الله سلام ده پینزل سکالو بخواه شاکی پا معایده که ناسته دیسی زوانان زمان بکار دی او دیسی علاقان زمان بکار دی زمان که چه وطوه ده شلو کالو ده پینزی شکالو منز و دست که جا ده بغریب دل خواب برزی ورو که ده نپویی اله که ولی ده حرام کارو که ولی ده گناه کرده ده دیر شکالو علاق توه اما شران راشی پا ده خلاص که وی نپویی عقلی کچره وی د دیر شو کالو بوریده کافر عقل لیچه دغا وقت بوریده کچره دا با کل پخیی بیا او در رسول سم عقل تو گوره جی بینزل شو کالو بخواه شاکی اگه پا معایده که در مشران و سر ناستی در عبدالله بن جدعان پا کور که دیتوی زوانی او دیتوی سلیتوب چی تا در مشران و پا منز که خپل یو مقام جوڑ که تا دوم را درون سره شی چرا مشران تارا گواری چرا گواری اپلانه تا اگه جونده چی در جوندو جونده اللہ یہ منتر جون دو جون نصیب کی نمرو پا جون بانی برسکے پیسی گٹاو پٹی جرے مور پلار لاؤ خزی لاؤ بچور لے گا اب بے ورز اعلان شوی مر شاید سوک مر لے یہ رو اگا پلانے ہیں نرے مر کم پلانے ہیں آن نرے مر اگا دیسی شکر جو دیسی یہ رو پزین کی میں نرازی نمان نرے ایدرے چرت میں خرقی کے قبر دوار جو ہوئی دس جون شو جون خواہ گا دے چستا بکی او بسمی گوت دی لگولی پس چی سو کم رازی دی بسمی تا گوری دی گوتی تا گوری و تو تا رایا دی چی دا دا پلانی کار دی لکه اس پا معاشره که ظلم کی تر پاسی دا یو یو مشر خوال ورشی چی تاسو مشرانی تاسو خبوی که دا پلانی کار چی روان دی دا ظلم لدی پا یو کی دی غیرت رو چد کو پا بل کی بل کی بل کی خلق دی را جمع پروتا یو گوتا ولا گوالا سبالا بطا پا خورو که پروتی خود جون دی وی خلق بوی پلانه دی اللہ بخی دا کار اغیر کرده وگوره دا مشران دی مشرانو ظلم کهو خو گره اغیر پاسی دلو دا مشرانی پوه کرده چو گره ظلم بنا کهوی در دین دا فاید درو تو خبر رن بیا خوب دیگی خود صرف دوم را حاصل داشو چی پا خپل معاشره که خپل یو مقام جوڑ کهی آخرانی فایدهو بگی دا ذکر کو چی دا خیر پا کار که دا نیکیانو پا کار که یو بل سر اتفاق پا کار ده وتعاونوا على البر والتقوى التقوى دنه کی بکر کی مرسته وکي کم ذکی دنه کی کار کی تو سره بکم شریک کی دی ذکی معاہدہ روانه رسول سم بکم شریک شو او بیا سوی خبر ختم نشو وی کو سره ته سو کوئی جرا شدی سم معاہدہ زو سم زما وی تکی جرا خیر کار دنه کی کار دے کم ذکی کم د خیر او دنه کی کار کی شریک کی گبگی خپل یو اثر بکی پریدا خبل یو نخب کی پریدا اللہ سبحانہ وتعالی مگل توفیق را کی چرنے کی بکاروں کی دیو بالمرستو حلف الفضول دغا واقعا ہو دغا اسباب و اغم بیان کر داغین بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم جون بسخت جون اگر دیسی چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پدی چی نوے نوے زوان شو ندیسی خاص مزدوری نو چی اگر بکوالا خو متواتر روایتونه که در ازیج رسول صلی اللہ علیہ وسلم با بنو سعد که دا غویل پارا بیزی گلی ساتره او بیا چی کل مکی تراغی نو پا یوسو روپو بانی دا مکی والا پارا بیزی گلی ساتره او ناشنا خبر داده چی هر پیغمبر بیزی گلی ساتره اغی کیو حکمت اگر که حکمتونه با گدیر دی سلام بکی سوچ که ہویاو اگه دا چه دا بیزی گدی را تنگول دی گران کار دی یو پا یو تربزی بلو بل تربزی دا دی خواه آگا دی خواه کاو دا در تربیت تیگی چه دا امکی تا امت سنگ ساته دی امت کی قسمات قسم خلق دی سوک بسوی سوک بسوی تب دا گوش را سنگ گزارکه تب دا گوش را وقت سنگ تیره زکر اللہ سعانت را دی پیغمبره و تربیت پا دی وانیو کی نو رسول سنبن بیزی گدی ساته ری او دا دین ادا فائدم روو تا چی دا خپل لاس مزدوری کول او زان لرزق کتل دا یو خطری خدا یو خکار تی او چی نیت تی بکی دایشی چی خپل بچو دا پارا خپل مور پلار خپل خزا خپل خاندان دا غوی سر اغوی ساتم دا غوی سر مرستی کم اللہ دا دی اجرون درکے خود دوم رو بکی ننو نوزی چی سپری دی دین پری دی
دا به عبادت ته او دا مطلب دیده عبادت دانه چی دا یو عبادت ته دیکار ولی توحید دن بری خواه دیده بسی اگه کم منزوله چی سره بریده کابر کی گی اگه دی بسیم بری خواه دیده او دا قیو حدیث یاد کرده حلال رزق گتل جیوی دا عبادت ته من بگی مصروب بایو او دا موز کول سدی دا نور عبادتون سدی دا غینا باد بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کل تقریبا عمر پینزیش کالا شو نو پا مکه کی او زنانو چی دا غینا مو خدیجه رضی اللہ عنہ و دا غی سیرت تا بزی اشاره کوم پا یوسو خبری ونوز کر خدیجه بنت خویلد رضی اللہ عنہ یو مشهور زنانا نسب نوچت زنانا بی انتها مال دارا او دوم رب پاکو چی دا غی نوم پا وقت کی دا جهرت پا وقت کی اغو طاہرہ پاک زنانا دی بدا چل کو چی کسان بے پا کرائی پا تنخواہ بانی نیو یا بے دا کسانو سر خبر اکڑا چی زمان مال لے دا اوڑا غواری شام تا یا پلانی آن اقید پلانی تا کدا مال تا خرس کو تالا و بگیز دمرا دمرا درکو اما دا غی طریقہ ہو دا کی زنانو بخبر غلی شوت لے نو بس چاو تا رسول سم خوله چې دم ځوان لکته کار ماری نشتی کته دی ولېږي به د خپل قافله کې ای سیده خدیجه رضی الله عنها دا چې وکړو چې رسول صلی الله علیه وسلم ولېږو په خپل مال سره او یو خپل غلام سره ولېږو مری میسره سره ولېږو چې ته به صلی الله علیه وسلم څنګه دی څنګه نه وی ګور خو رسول سم په مکه کې مشهور په دې باندې چې دا یو امانتګر انسان دی رښتینی انسان دی هغه ویي چې زه یې وګورمه الله سبحانه وتعالی په دغه رحله کې دومره برکت واچوه چې دومره مال مخکې چېرته هم په یو رحله کې خدیجې نه دی ګټلی څومره چې په دغه وخت کې وګټلی شو واپس چې رسول سم راغی مال یې ټول هغې ته حواله کړو وایي دا هغه ګټه ده چې کومه مونږ کړې ده او دا ستا پیسې دي اگر دی برکت تا دی دا خوشحالی شنو میسیره و تیوی برکت پریده دی سڑی چی کم اخلاقو که اگر دی لیده پا دی سڑی که چی کم خسی فاتو که اگر تا چی تری دلی تا با حیران شد اگر وی سسی فاتو پا دکی وی پا دکی داو پا دکی داو پا دکی داو خدیجر دا دن متاثره شو او پا اگر تیم که دا قریش مشران با کورت نو چی دا خدیجر دا لو وارو فاقی چا دهانا کولا یو خدای چې مشهوره چې پاک زنانه ده بل مالداره ده بی انتها او دریمه ده چې خاندانی اوچت خاندان ده با قریش که خاقی به انکار که و نوزه واده نکو چه کنه وقت دی میسره ده خبره او کنه چه ده خودی سره دی سره ده پزره که او سر محبت پیدا شو لان خپله او ملگری و نفیسه ده اگه نمو نفیسه ده نقیسه او کنه وی دیشی دلتا جرا کما لکتے تا پیجن محمد بن عبداللہ نمیلے صلی اللہ علیہ وسلم او دیشی دیشی مادا میشیرن اور دیر شفتی ولوکو زلمی کی جی دیا لکس رواد اوکم ستا سخی اللہ رو تیب او دم رخا لکتے او تو خلقی شفت کے اس عیب پا کی نیشتی نبی خل وادا اوس روک دا نفیسر علی نفیسر علی رسول سمتا خبر اوکنا ور لپسی ویتی چی ده کمی زنانه سر ده تجارت ده قافره چی ده کمی زنانه بوله و ده غیب پزره کی ده دیچی ده سر واده وکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با دیوانه خوشحاله شده که چی سوک ده دیچی زنانه نه انکار کهی نو لیار خپل ترونو تی ده خبر اوکڑا مشرانو تا اگو تی سیده چی اروارت پی رازی من بلار شو ده غیب ده ماماگانو سر ده غیب ده ترونو سر با خبر اوکو او بعض روایتونو که سیرتونو که دیس رازی جنه داغی پلار جونده و داغی سر خبر کرده و اللہ علم دا سیدو مغتا خبر ده یا داغی دا ترونو سر خبر شیده و یا داغی دا پلار سر خبر شیده آپ رازی شو او پا دی عقد که تا نکاج تلنه که دا نو پا دی که بنو حاشم خاندان مشاران او دغشن مدر قبیلی مشاران دا طول بگی نیسو او دا پا آغا وقتی چی دا شام نچی رسو او دا ولنی زنانه چی رسول سم واده کرده دیزی که یو فایده ما تا سوچ بحر خبره که با سوچ که دا اینو فایده رو بس دا زمانه دا جاهلیت وا خدا دمرا پاک خلق او بعد پیغمبر سسرم اللہ سنگ ساتله چا غوی دا چل نده کرده چی دا جنه خواق شوا ولی یادو بالله سا دا یارانی شکل اختیار کو یا پا خپل ورق اغیط خبرو کرده
یا هغه پخپل رانه خبره وته وکړه دوه درانه خلک وره مته څه خبره بین کړو دغه مجتمع دغه معاشره څنګه پای کې مته تصویر چې یو هغه خلک چې خانداني وډی روچتو هغه به غلط کارونه نه کول مدید کو د خدیجه په ځل کې خبر راره پخپل رسول سم ته نه تللی دا هغه ته مخامخ ویل ته زما خوخه چې تاسو سره محبت کوم او د عشق او د مینې محبت د قصې جنن سبا کی او افسوس خبره دعوه بکی زی مسلمانی موزی قرآن و حدیث مانم و دا قیسی و بگیدن نئی از سعید از رجل خبر را را مور دی بس طریقه و رسوا مشران و تی و رسوا مشران پوی دی سوچ و بیوکی بیاد آلت که طرف نه انا که دیکی سعید بناو چی رسوسم پخپل را غلی زکر چی ولی پا واده که دار جنی دا پار شرط تی آلت دا پار نده و رسوسم لرخ پلو ترونو تی ووی انا که لوی سعید پینزی شکار خود دیتو یا پاک انسان چه اللہ سبحانه وتعالی ده هر عیب نه پاک کرده و لپیغمبر شوی نیده خود دوم را اللہ دوم را ساتی چه سبالا و دی پیغمبر بانی سوک اعتراض بانی کی وره او کچر تا دیسی شوی ولیادو بالله اسی خبره کو چه دی خبری ده یارانی شکر اختیار کرده وی نو بیا با ده مکی مشرکین و خلچا بنده کرده وی یعنی دی دومر پاک انسانو مغوی نره پر خوده کلبوت لیونیوی و کلبوت سیو سیو دا براش نکت دا قصه با کشه وی بیا خوبه بلکل اگو نغلی کرون دا چی دا مسئله اگوی ونه چیره لنو پتاوله گیده چی دا مسئله رسول سم دره پا دی طریقه حل کرده او دی خبری تم اشاره پا دیو کرده که چی باز ملحدین اگوی پا دی خبر من اعتراض که و شبهی دا عوام مسلمانو بزرونو کیا چه در رسول صلی اللہ علیہ وسلم وعدو شده چا سره ده خدیجه رضی اللہ عنہ سره او ده خدیجه سیرت تب اشاره وکو خدیجه رضی اللہ عنہ تدیدون ده خدیجه بنت خویلد ابن اسد ابن عبدالعزة ابن قصی ابن کلاب ابن مر ابن کعب القرشیه الاسدیه بنو اسد خاندان سره تعلق ستو او بنو اسد بیب قرش که او موی چی ده نبوت نمخ که جاهلیت پا وقتی دیتا بخلکو طاهره وی او پا قریش که دا اوچت نسب والا و بلکه دا قریش دا زنانه و مشره و او دا رسول سم سر دا واده نمخ که دی دو پیری واده کرده اولنه خاون دا دیو عتیق ابن عاید المخزومی دا دی عتیق سره چه واده کرده بیت آغا مر شو دا مرگ پوری و سر داوا او دا غنه چی دینو یو لور شوی و داغی نمو هند داغی نباد بیا بل خواهن تواده شو ابو حالا ابن زرارا التمیمی او داغی خواهن نه دو بچی شوی دی یو علک او بلا جنی هند او حالا نداد دویم خواهن تیم مرشو چلا دویم خواهن تیم مرشو نو دادی عمر پا وقتی پینزیش کالاو او در سلویخ تو کالو پوری سلویخ تو کالو پوری چه عمر ورسل او وقت پوری واده نو کرده تا دیج در رسوسم سر بیا واده او کن نو پینزل سکاله بغیر واده نو او پا کم تیم که چه در رسوسم سر واده که اگر که سیرت والا پا دی عمر که اختلاف ده خو مشهور اغداده و جمهور اهل سیر چه بیانه اغداده چه در رسوس اصل عمر پینزیش کاله و در خدیجی عمر سوم رو سلویخ کاله او پا دیگه دفعه دم رو تا چیز خبره نده که چلت جنی ده لک نه مشری دی که سحر جنشتی خوب شرط دی چی جنی اخیاری دینداری نا مشروالی به بدای که پرش خدیجه رضی اللہ عنہ بی اجماع المسلمین اولنی زنانه دا چی پرسوسم بانی ایمان روڑه اولنی زنانه اولنی سڑه چی پرسوسم ایمان روڑه سوک دی ابو بکر صدیق ردن اولنی ماشوم علی رضی اللہ عنہ اولنی مری غلام زید رضی اللہ عنہ خدیجہ اولنی زنانا جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایمان روڑے دا غصر بیا ولارا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پول بچی ہوا دی او پا دی وو کے شپک دا چانا پیدا شوی دی شپک دا خدیجی نا پیدا شوی دام دا دی شرف دی چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم شپک بچی دا ردی نا دی اولنی القاسم الک دی او دی بانی در رسول سم کنیتو ابو القاسم بیا باقی پسی چلے پا قاسم پسی بیا زینب پیدا شوید او در رسول سم پلونو کی مشر دا زینب دا بیا رقیہ بیا ام کلسوم بیا فاطمہ او بیا عبداللہ
او د عبد الله لقب چې دی طيب او طاهر طيب او تم ویلیکو طاهر او تم ویلیکو دی بعض خلکو دا مطلب دی چې طيب او د طاهر دا جدا جدا دی د طيب او طاهر دوه لقبونه دی چې د چا د عبد الله بل د رسول سم زوی دی درې مغصوب دی ابراهيم او دا د ماریا نه پیدا شوی و ماریا قبطیه نه پیدا شوی دی نو دا شپږ بچي دا د رسول سم د خدیجې نه شوي او دا زامن د رسول سم درې واڼه دا په وړوکوالي کې مړه شوي او لوڼه پاتې شوي او دا لوڼه بیا ټولې د رسول الله سلم په ژوند کې وفات شوي عمر ورته میلاو شوی دی خو د رسول سم په ژوند کې وفات شوي سوای د فاطمه رضی الله عنها نه چې هغه د رسول سم د وفات نه شپږ میاشتې بعد وفات شوی دی دا په مختصر طور سره ځان سره یاد ساتي او که څوک ځنه تپوسي کې یعنی د خپل پیغمبر په باره کې څه نه څه معلومات ځان سره ساتي کې نو ټول بچي د رسول سم سوچو و په دې وو کې شپږ د خدیجې نه پیدا لري چې هغه دې په دې ترتیب سره القاسم زینب رقیه ام کلثوم فاطمه عبدالله او د عبدالله لقب دې طیب او یا طاهر دا د رسول سم شپږ بچي د هغې نه پیدا شوي دا بل زوی ابراهیم دا د ماریا نه پیدا شوی او زامن ټول په وړوکوالي کې مړه دي جنکو ته عمر میلاو شوی و خو دا جنکې هم د رسول سم په عمر کې وفات شوي دي هغه ژوندی و چې دا وفات شوي دي سوای د یوې لور نه چې هغه فاطمه وه په کوم باندې چې رسول سم ټولنه زیات مین و او هغه فاطمه هم د رسول سم د مرګ نه شپږ میاشتې بعد چې دی وفات شوی الله سبحانه وتعالی ټولو سره زموږ ملاقات په جنة الفردوس کې نصیب دا خدیجه رضی الله عنها ډیر پوه زنانه او زدیږي کې دغه سیرت سره تفصیلی نه بیانوم اسی اشاره وته کو یو څو دلیلونه دغه د پوهې چا د پوهه وا اولنې دلیل دغه د پوهې چې د دې انسان سره واده وکړو یسوع خیر تو بیو چې کله واورید چې دا سړی امین دی رښتینی دی په دغه سره واده وکړو دم دغه پوه چې دومره اوچت انسان یې غوره کړو دویمه دغه پوهه په دې ذکر راښکاره کېږي چې کله رسول سم غار حرا کې ناست او انشاءالله یا پر روان درس کې یا د هغې نه بعد چې کوم درس وي بایکه به د غار حرا دا واقعه راځي چې رسول سم ته نبوت میلاوېدو خو دې ځکې مختصر دی چې رسول سم په غار حرا کې ناست او هلته پسې راغی جبریل علیه السلام او جبريل عليه السلام رسول صلى الله عليه وسلم اقرا هو ولولا ما نبي قاري ما نرى يسوى دو بيري دري بيري اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم ده بينزا ايتنا اولاني ايتنا جددينا ده رسول صلى الله عليه وسلم نبوت ملاوش نبيا رسول سم دي سړي وې ځکه چې جبريل عليه السلام به داسې ونیو زور به ور وکړو بیا به پرېښو چې کله کور ته راغې نو خدیجه ته ووي زملوني زملوني او دا اندامونه رپېدو د یېرې نه یخ پرې راغلی وو په ما باندې کپړه رواچوي په ما کمبل رواچوي څادر رواچوي هغې پې څادر واچوو ډېر هوښیار زنانه یعنی دا د هغې هوښیارتوب دی په دې ټیم کې راوسره زموږ په کور کې که چېرته دسې معمولي د ماشوم ګوته ویني شي سي ټک دسې معمولي وینه ترې راوځي دومره چغې جوړې شي یو غوغا جوړه شي چې دا به څه کي او هغه به ټوټل چې نه لس ښځې ګوري نه لس ښځو کې دسې یو نه چې هغه اوسړې والی لږ صبر وکړي دا هغه معمولي ځای دی اوس یې پټۍ ولګو نه ندا پوه دو خیر توب الله بزنا نو لور کی چې بو کې خدیجه ده رضی الله عنها خدیجه رضی الله عنها رسول صلی الله علیه وسلم آرام صادر واچو چې کله رسول صلی الله علیه وسلم ذهب عنه الروع ایره تلاله یک برابر شو او تی شي تل شي هغه ته خبر وکړه وې دې شي دې چر شي لقد خشيت على نفسي خدیجه بزار وې ری دبو سبحان الله رسول صلی الله علیه وسلم بزار وې چې دا ګوره لیونی کېږم که سره سره کېږي چې دا خبره وشو ناشنا جواب هغې ورکو تاریخي جواب هغې ورکو دا دلیل دی د هغې په پوهه باندې وي کلا والله هېڅ چېرې نه شي کېدی په الله مې د قسمې ما یخزیک الله ابدا الله به تا چېرته هم نه شرمی تا به نه خرابوي
دومره ښکلی جواب به درکړو. خو دا څه دلیل دی او تاسو سره دومره مضبوطه خبرې ولیکې؟ وانک لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. تغوي د خلکو سره مرستې کې، یتیمانانو کونډو خیال ته ساتې، په چا باندې مصیبت راځي تو سره ولاړې، د خلکو پیټي تا په شا کړي، د میلمنو میلمستیا ته کې، الله تا نه خرابوي چرته. ګور دله اسلام هغې نه دی قبول کړی او د هغې په ذهن کې دا خبره شته چې داسې سړی الله یې نه ضایع کوي، دا صفات په ځان کې راولي الله به تاسو نه ضایع کوي. بی روان کو په خپل ترز وي په ثبوت ورقه پسې ورقه بن نوفل نه. دا درېیم دلیل د هغې د هوښیارتوب والا چې په بل چا په ثبوتو په چا په ثبوتو په ورقه په ثبوتو چې دا عالم دی دی پوه دی هغه ته به خبره وکړو. سره اوچته زنانه سره اوچت دماغ وي نه هغه بیا واقعه ان شاء الله ماته سوي چې کله د رسول صلی الله علیه وسلم نبوت څنګه ملاو شو هلته به تفصیل ذکر کړو. هغه بیا پوه کړو چې دا خو ماغه ملک دی په ملایکو کې چې کوم په موسی علیه السلام پسې هم راغلی و، د هغې نه دا متاثره شو چې وګوره چې ده دا خبره وکړه نو پټکې په ایمان راوړو. دا یو څو دلایل دي د هغې په دې باندې چې دا یو پوهه زنانه وه. سبحان الله، عبد الله بن عباس رضی الله عنه روایت دی او دغه کې د امام احمد امام الطبراني او نور کتابونو کې مدشتي، رسول الله صلی الله علیه وسلم افضل نساء اهل الجنه، په جنت کې غوره زنانه هغه څلور دي: خدیجه بنت خویلد، فاطمه بنت محمد، مریم بنت عمران، آسیه بنت مزاحم. مریم بنت عمران د عیسی علیه السلام مور، آسیه د فرعون بی بی، فاطمه د رسول صلی الله علیه وسلم لور، خدیجه د رسول صلی الله علیه وسلم بی بی. او دغه شان یو روایت کې راځي متفق علیه حدیث ته په صحیح بخاری سره مسلم کې ابو هريره رضی الله عنه، وچې اتا جبريل علیه السلام النبی صلی الله علیه وسلم، جبريل علیه السلام یو پیر په رسول صلی الله علیه وسلم پسې راغی، وته وی وی یا رسول الله هذه خدیجه قد اتتك معها اناء فيه ادام او طعام او شراب. وی خدیجه را روانه ده لوخه وسره دی پای کې وسره یې انګوله یا د څښاک څه دی یا د خوراک څه دی. فاذا هي اتتك، نو کله چې په تا پسې راشي، فقر عليها السلام من ربها ومني، نو د الله د طرف نه زما طرف نه بسلام ووایه. دا دومره اوچته زنانه وه چې الله سبحانه وتعالی د عرش نه سلام راولېږو خدیجه رضی الله عنها لپاره. وبشرها ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب، أو زير ولا وركب الجنة كده وكور تبايك بشور شغربني باقيك تكلفنا أو استلوالني ده ده بدي وجهك تكلفنا ده رسول صلى الله عليه وسلم. یعنی هغه اوچت زنانه په کم ځای باندې وه او څومره نعمتونو د رسول صلی الله علیه وسلم ملګری شوه، دې سختو ته مخه شوی دی، ځکه ورته داسې کور زیری الله سبحانه وتعالی ورکو چې په هغې کې به دا ستړیوالی بیا نه وي. خدیجه رضی الله عنها د رسول صلی الله علیه وسلم د هجرت نه درې کاله مخکې مړه شوې ده، او رسول صلی الله علیه وسلم بل واده نه یې کړی دی په ژوند کې، دا هم د دې فضیلت دی. او دا چې د رسول صلی الله علیه وسلم وفات شو، نو رسول صلی الله علیه وسلم ډېر یوازې پاتې شو، ځکه چې دی اوچت ملګری د رسول صلی الله علیه وسلم نه تلی. او په کوم وخت کې چې وفات کېده نو 15 کاله عمر یې، او حجون علاقه چې کومه په مکه کې ده هلته ښخه کړی شوې ده، او رسول صلی الله علیه وسلم په خپله دغه کندې ته کوی شوی و د دې د ښخولو دپاره، او په هغه وخت کې د جنازې د مونځ او دا خبرې نه ویله، رسول صلی الله علیه وسلم په خپلو لاسونو ښخه کړې. په دې بیان کې یا په دې درس کې آخرنۍ خبر هغه د رسول صلی الله علیه وسلم وفا د خدیجه رضی الله عنها سره، هغې هم وفا کړې وه، خو د چا سره وفا کړې ده؟ هغه هم څوک دی؟ ابر دې په جواب کې لس ګونه زیاته وفا کوي، سل ګونه زیاته وفا به کوي، او هغه دی پیغمبر محمد ابن عبدالله صلی الله علیه وسلم. حسان بن ثابت رضی الله عنه، رسول صلی الله علیه وسلم شاعر، مشرکینو شاعری کړې وه، په رسول صلی الله علیه وسلم بدې ردې ویلې وې، هغه جواب کو بعض اشعار پکې ده وي: هجوت محمدا فعجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء. تاسو په رسول صلی الله علیه وسلم بدې ردې وې، زه جواب کوم او د الله نه مې امید دی چې دې به اجر راکړي: هجوت محمدا برا حنيفا رسول الله شيمته الوفاء. په دې سړي پسې تاسو بدې ردې وایې چې هغه یو پاک انسان دی، یو ښکلی انسان دی، اوچت خویونو والا دی، شیمته الوفا، په هغه کې خو د وفا صفت پروت دی.
يعني هغه ولم بدي من صفت كره. فإن أبي ووالدتي وعرضي لعرض محمد منكم وقاء. أو زما مور زما بلار زما إزت زما هرس ورسول صلى الله عليه وسلم قربان لا غب الدفاع كبيره. رسول صلى الله عليه وسلم شرف ده ده دخبلوا ببيانه سر وفاء لا كري بل كده دخبلوا ملجرو سر ندوي سر تلك موافاة كري نشنا نشنا واقعات بتصوري كلا جون راكو بدي سيرتك وصرف دي وفاة وقول كده خديجة سر سنگ وفاة كري وها خديجة رضانا جي كلا وفاة شو رسول صلى الله عليه وسلم من غد غمران او نشنا خبر ده ده رابشي چه بدر قال تلك ترم وفاة شوه ابو طالب تم بدر قال وفاة شوه سوچو کہ چا ابو طالب ملارا و خدیج ملارا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیوازی پاتی شو نو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے وفات گر عیشہ رضا روایت دے امام بخاری امام مسلم روڑے دے و استعذنت حالتو بنت خویلت اخت خدیجہ حالو یہ ورز من کور درال وری وٹکو او حال دا خدیجی خور دا ویچی وری وٹکو علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم تبوسكو اجازه فعرف استئذان خديجه رسول الله خديجه رأي هذا شوار اكثر ذا اخوان دي ودارونا ليوشن وازوني يوشن خبري فارتاع لذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم هالا وهالا راغلي دوري خوشاله شو سخوي هالا راغلي ده ويفغيرت بما كي غيرت راي زنانو كي ده طبيعي خبره يا رسول الله يوه مشرى خزم لشويده وخبره ختم شويده قد أبدلك الله خيرا منها الله دل يغين غرغر خزي در كريه وبل رواية كرازي دام دا عشر دن هذا فسي بخاري كده وما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة الرسول صلى الله عليه وسلم ببيانه كي يوم أنا مالك وما غيرت من رات وسمر جواب خديجة من رات وما رأيتها هلاك ما لدلم نوشرت ولكن كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر ذكرها رسول الله بدير يا دولة ما بمخك وربما ذبح الشاة ثم يقطعها أعضاء كنا كنا بيسهروا على لك وغبا تكلي تكليك ثم يبعثها في صدائق خديجة يبيبي دي كسان لو كده ولي يا بلاني لا بلاني ده برات لي خديجة سربناشتي بيا فربما قلت له بكلنا كلبه وتما ديزوي كانه لم يكن في الدنيا امراه الا خديجه يا رسول الله لك بالدنيا كي بلا خزنيش اسمها خديجه ده ويرسل صلى الله عليه وسلم انها كانت وكانت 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 ايش خبر يا غيره اخو ديسي وديسي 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 وكان لي منها ولد ما تبغى تشيب بين شيء ودير شيء سبحان الله ديت وفاوي او یو زمنگ طریقه دا کشر خزر ازی کو پا دیبانی چی مشری تا کنزلی وکو یو دا غیرت تے دری بازو نا تا دیسی واغ پریدوا واغ دیسی واغ دیسی نا رسول زم حق خبر حق دا بل خصوصا دا مشر خزر چی دا سلی دا پا دیگ رانی چی دا پا آغا وقی دا خاون سر ملگرتیو کی چی خاون پا وقی یوازی او رسول تا دام بیا ملگری شنو بیا کارونا و حرس تقسیم شی فاوله کې بوج ټول چا اوچت کړو هغه دې مشر خزي اوچت کړو دغه وفا د خزو سره وفا کول دا د رسول سم طریقه وا د صفت په ځان کې راولي خزم یو انسان دی په بل حدیث کې دا راځي عائشه رضی الله عنها وایي کم د عائشه رضی الله عنها حدیث په صحیح مسلم کې دی وایي ما غرت علی نساء النبی الا علی خدیجه د رسول سم په بیبیانو کې په خدیجه باندې عمر غیرت کړ وایي نیله مدرک هلاک زه ورسره ملو شوی نه یم نبي أولي وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذبح الشاة كلجي وجد بيزا قد ألالكو فيقول أرسلوا بها إلى أصدقاء خديجة خديجة ملقر لبكيم وليه ويورزم رسول الله صلى الله عليه وسلم دمر خبري موكري وما يا رسول الله خديجة وخديجة خديجة وخديجة ورسول الله صلى الله عليه وسلم غسش ما تويج عيشي إني قد رزقت حبها عشت نور ما تسي زما بدي زرك إلى غير من محبتنا نوت إلى سو كمان زدي سو كمان ده لازم بدي شكي زكي شيء ده غير محبت زما بدي زرك إلى نوت
عشر نه روایت ته بل امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړې وی کان نبی صلی الله علیه وسلم ذکر خدیج اثنا علیها فاحسن الثناء وی رسول صلی الله علیه وسلم خدیجی تذکره شروع کړه به شروع کړه دا مختصر تذکره به نه کول خبره به راوغسته به شروع کړه وی فقیرت یوم من یرد ربک بس دا غیرت زنه او طبیعی خبره وی ما تیجی یا رسول ما اکثر ما تذکروها یا رسول الله مخه یاده قد ابدلك الله عز وجل بها خيرا منها الا دلاغين غرب بيان ذكري اغي هو يدي لس اذا لس اسمر غوري ورسول ما دي عايشي ما ابدلني الله عز وجل خيرا منها ده خبر ما كو جراين غوري قد امنت بي اذ كفر بالناس فاغ وقت يغي بما ايمان رولو جي شاب ما ايمان من رولو وصدقتني اذ كذبني الناس او باغه وخت هغه ماته رښتینه ویلو چې خلکو ماته دروغجن وي وواستني بمالها اذ حرمني الناس او باغه وخت ما باندې ټول مال قربان کړو ټول مال را کړو چې خلکو مال یو روپۍ نه را کوله ورزقني الله عز وجل ولدها الله مال لاغینه بچینه کړی د رسول الله سره کله چې قریش په پابندي ولګوله د خوراک او څښاک او هر څه به منه کړو بصیرت کې براشي ان شاء الله دا خدیجه در رسول زم سره دقه شان نهر بنا استو در رسول زم سره ورزی بتیری شو سب اینو خوڑلی ورزی بتیری شو سب اینو سکری دا آغا زنانه چی دومر مالدار و دری به تجارتو آغا طول مال پر رسول زم بان قربان کرد و غار سے پر رسول زم بان قربان کرد نو در رسول زم بسنگ یه رشه دا ما اشارو کردی طرف تا چی در رسول سلم وفا دا خدیجه رو دانها سره کچته دا سوال پزره کی راشی چی در رسول صلی الله علیه وسلم کی خدیجه غوره ده که عائشه غوره ده نو جواب دقیق ده دی بعض علماء عائشه بعض علماء خدیجه رضی الله عنهما خو صحیح خبره غدا ده چی خدیجه رضی الله عنها په خپل وخت کې په ټوله کې غوره و ځکه چې هغه چې کوم وخت در رسول سره تیر کړی بل زنانه نه نو په وخت کې غوره ده او چې کله عائشه و نو هغه غوره وه دا جواب دي جواب دي دي دوانه خبر دن راځي خدیجه رضی الله عنها په دې خپل غوره دي چې د رسول سره په وخت کې مرستي کړي په وخت کې سره وا عائشه رضی الله عنها په دې غوره چې ورسره د رسول سره ژوند تیر کړي دي دا غا علم خلکو ته خور کړي دي وحي خلکو ته بیان کړي دي په دې اعتبار سره بیا غوره ده نو دوانه چې دا غوره زنه نه وي دې چې زموږ درس ستان ته ورسېدو ان شاء الله پر روان درس کې به مسئله بیانو چې قریش د دې کعبې ترمیم وکړو ولې وکړو ولې د کعبه په دویم پیر بیا تازه کوله او په هغه وخت کې رسول سلم راغی حجر اسودي ولګو او دغه شان نور واقعات د نبوت نه مخکې او بیا د هغې نه بعد دا چې غار حرا کې د رسول سلم سره څه شي وو څه نه وشوي دا به انشاءالله په روان درسونو کې بیانو الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو او الله سبحانه وتعالی دې موږ د دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنة الفردوس کې یوځای کړي هذا وبالله التوفیق وصلی الله وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.